په قران کې یو دوه آیاتونه دي او هغه دوه آیاتونه چې څوک دریش پی ولولي الله رب العالمین به د دې کور ته چرتم شیطان داخل نه کی، یعنی د دې کور نه به شیطان منډه وي، شیطانان به نشي ورننه وتلی. ډېر خلک موږ تاسو وینو هغه یار زمون په کور کې بی اتفاقی ده، زمون په کور کې جنگ جګړې دي، دا اکثر د دې شیطانی حرکاتو د وجې نه، د دې شیطانانو د وجې نه چې د مؤمنانو په منځ کې بی اتفاقی راولي. نو صرف دوه آیاتونه دي په قرآن کې، هغه دوه آیاتونه چې څوک ولولي درې شپې نو شیطان به د ده د کور ته چرته هم داخل نه شي. حدیث کې راځي عن نعمان بن بشیر رضی الله تعالی عنه، نعمان بن بشیر رضی الله تعالی عنه فرمایي وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی ان الله كتب کتابا، الله رب العالمین یو کتاب لیکلی دی قبل ان يخلق السماوات والارض، د دې ځمکې او د اسمانونو د پیدایش نه مخکې، بی الف عام 2000 کاله مخکې، یعنی الله رب العالمین یو کتاب لیکلی دی د ځمکو او د اسمانونو د پیدایش نه 2000 کاله مخکې. انزل منه آیاتین، او د دقه کتاب نه چې دا کم 2000 کاله مخکې الله د ځمکې او د اسمانونو د پیدایش نه مخکې لیکلی دی، د دقه کتاب نه الله رب العالمین په قرآن کې یو دوه آیاتونه نازل کړي دي. ختم بهما سورة البقره، په هغه دوو آیاتونو باندې الله رب العالمین سورة بقره ختمه کړې ده. دغه آیاتونه چې په کوم کور کې فیدارین ثلاث لیال، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي په کوم کور کې چې ولوستلی شي درې شپې، فیقربها شیطان، په دغه کور ته شیطان نږدې نشي ورتللی، یعنی کوم کور کې چې دغه دوه آیاتونه درې شپې مسلسل ولوستلی شي نو دغه کور ته به شیطان نږدې هم ورنشي، داخلېدل لاسه کې چې نږدې به هم ورنشي. هغه دوه آیاتونه کوم دي؟ د سورة بقرې 215 اتیا نمبر آیات او 206 اتیا نمبر آیات، آمن الرسول بما انزل نوالا تر فنصرنا علی القوم الكافرین. نو دغه دوه آیاتونه دي د سورة بقرې، چې څوک درې شپې په خپل کور کې ولولي الله رب العالمین به د ده دا کور محفوظ کړي د شیطانانو نه، د ده دې کور ته او د ده دې کورنۍ ته به شیطانان نشي نږدې کړي.